مجربا انك من تدخل النار بشک تاج سوق بجهنم کی داخل کو فقط اخذته پس تحقیق آغد رسوا کر وما للظالمین من انصار اور نستد ظالمانو دا پارا یو مددگار ربنا ایز مجربا اننا سمعنا بشک مجوار دی منادن یودا سے سڑی چه آواز ارکاوی ینادی للایمان دا ایمان دا راول آواز ان آمنو بربکم جتاسو ایمان راوڑو کخبر رب باندی فآمننا پس مش ایمان راوڑی اے ربنا اسمش پروردگارا فاغفر لنا ذنوبنا تبا معاف کے اسمش گناہونا وکفر عنا سیئاتنا اور لرے کے اسمش برا غلط اعمال وتوفنا مع الابرار المستمر کرا کے نیکانو سرا ربنا اسمش پروردگارا وآتنا ما وعدتنا على رسولک استاد رسولانو پر جب چکمی بادی دی اغا مشتور ترا نصب کے ولا تخزنا یوم القیامة اور مشمر رسوا کے دا قیامت اورس انکا لا تخلف المیعاد بے شک وعدہ خلافی نکے دا دا سورت آل عمران آیت نمبر 193 دی اول آیت کی خو اللہ رب العزت فرمائی چی دعا دادا چی اللہ پا جہنم کی چی تاسوک داخل کی آغا دی رسوا کی یقینا د ټول نبیانو امتیان چې ولاړې او تا ته په غلط په چپه لاس کې اعمالنامه درکوي او ټول کائنات درته ګوري او ته جهنم ته روانې څومره رسوایي ده په جهنم کې د سپیانو د خرو په اوازو به چغې ویې نو رسوایي خو ډېره ګټه رسوایي ده دا خلک دا سوچ کوي چې شاید په قیامت کې به یو بل نه سره پیژني ګرده به سره پیژني ګرده به سره پیژني حضور علیه السلام وفرمایي په قبرو سه به ټول لڅ ډبر راپورته کېږي مور عائشہ ته فرمایي یا رسول الله نو دا به څنګه ګرده لڅ ډبر راپورته کېږي حیا به څنګه ده نبي علیه السلام داسې سخت حالات وي د خلکو سره خپل ځانونه ورک وي دا د رسوایي علامت دی دا لپاره علما د دې آیت په تحت کې لیکلي دي جهنم څخه پناه غوښتل دا واجب دی دویم آیت کې چې موږ واورېدې دا رقم دی لکه څوک چې څوک راضي کوي ما تا سره پلانکی کار کړی وو ما تا سره دا ښه کړي وو ما تا سره دا ښه کړي وو ما تا سره دا ښه کړي وو نن ته زما خبره هم واوره زموږ په معاشره کې دا شی نه چې موږ دا کړي وو موږ دا کړي دا هم دغسې دی ربنا اننا سمعنا ای الله یو سړی راغلی اواز یې ورکړي چې ایمان راوړي موږ ایمان راوړئ لهذا موږ معاف کړي زموږ علما فرمایي د دې څخه دا معلومه ده چې د چا یو عمل و چا الله ته وسیله کول دا جایز دی اللہ تا چا نیک عمل وصلہ کول دا جائز دی ورطا تا ایمان وسیلہ کی اللہ ما ایمان راوڑی دی آواز والا آواز را کی چی ایمان راوڑا ما ایمان راوڑی اس ما گناہونا راوڑا معاف را دا اگر کم کتا یو نیک عمل کری دا یو چا تا دی تعاون رسیدلی بشری اللہ ما تا نیک عمل کری دی اور ستا دا رضا دا پر بھی کری دی دا نیک عمل پر برکت سے اسما پرا کے کارو کر نبی علیہ السلام فرمائے لے مرتبہ بلکہ چاچی رضا دعاو کہ اے دا عبداللہ بن زبیر اللہ اسما اپنا کے کارو کا اللہ ضرور ذکر کی عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ دیر صحابی دمائی تفسیر سیرت بیان کر دی مخیوہ کہ چاچی رضا دعاو کہ اے دا عبداللہ بن زبیر اللہ اسما کارو کا نہائی کار کی دا چونکہ رفایت کی موجود دی چلتا ایمان وسیلہ کری دی مختا دا گناہونو دا مغفرت اور دا شنی گناہونو دا غٹ گناہونو حضرت تانوی رحمت اللہ علیہ عجیب خبر لکھ لیتا حضرت تانوی رحمت اللہ علیہ فرمائی دا چنی گناہ و غٹ گناہ کی فرق دومر دی چیو کپڑا ہی پر وفا غٹ اس کے روٹک شیر دے پر بڑا خاکشن اس کے روٹک شیر دے دا کپڑا دوار اس کے روٹی سوزے غٹ اس کے روٹے شیر سوزے کشن اس کے روٹے سے اکس سوزے بس دونوں فرق دی گناہ کبیرہ و صغیرہ اللہ رب العزت آخری کی موجود دی چی اللہ مستمر گا کہ دے نیکان و سرا بس داغت دعا دا آخر وقت غوڑی چی اللہ دا نیکان و سب کی میرا پورت کے با دنیا کی بھی محاشر دے نیکان سر کے با آخرت کی ہم اور با آخری آیت کی موجود دی اللہ مجھ با قیامت کی مرسوا کے دا دیر خاص دعا دا اللہ با دنیا کی میں ہم مرسوا کے با آخرت کی میں ہم مرسوا کے نن سب سر رکم در رسوائیان و در رسوائی مرد دی سر رکم